س ارمان دی پړشتا اوس چم سړی دی سلا علاج بیمار شي ډاکټرانی چوټي کې نو خلق ورته د کور خلق وی پړلې سارمان شتا سیل کوي چکر لګي نو صحابي پس راغی هغه د بهوشي حالت کې دی وی الک حاجت حاجت ته پړشته س ارمان لري یو ارمان مې دی وی سو وی د دنیا نظم خو چې په دې غړې د سترګو د نبی له سلام زیارت وکم نو بس دغه یو ارمان مې پړه پاتې چې دا زیارت یې وکم نو صحابي ورته دا اسانه ده په اوږه باندې راواغسه خو زخمي دی د بېهوشۍ حالت کې دی په اوږه باندې راغستې دی چې په اوږه یې راوړو د نبي کریم صلی الله علیه وسلم خواله یې راوړو نو اوږې نه یې کوس کو چې د اوږې نه یې کوس کو نبی علیه السلام ته د صحابي ووي نو په ده چې د امام الانبیا آواز ولګېد چې نبی علیه السلام خواته یم وی ایکدم یې سترګې وغړولې بېهوشۍ حالت کې و خو چې د نبی علیه السلام آواز پې ولګېدو ایکدم یې سترګې نیغې نیغې وغړولې او داسې په غړېدلو سترګو امام الانبیا ته وکتل او بس شهید شو د دنیا نه لاړ بس دا مې اخیری ارمان دی چې د دواړو جهانو سردار په دې سترګو ووینم او بیا لاړ شم مینه د صحابه و مینه وه نو په سنتو به اله مونږ روانیږو چې کله زمونږ لومبید د نبی علیه صلات والسلام سره مینه پیدا شي نبی علیه السلام د ړه نه وپېژنو د ړه نه راته د نبی علیه السلام چهره خوښه شي د اغیارو چهرې پریږدو د اغیارو لباس پریږدو چې د نبی علیه السلام شکل صورت زمونږ په دې اړه دنده راننوځي بس چې ورخښ شي پکې مینه وخو مینه د اویس قرنی وه مینه وخو مینه د اویس قرنی رحمت الله علیه وه ګوره نبی علیه السلام باندې مین ډیر زیاتو خو د مور د خدمت څوک نو نو خدمت د مور کو نو نبی علیه السلام مې په سترګو ونلید صحابي نه شو لکه او نبی علیه السلام صحابو ته ویلي وو وی که کلم اویس قرنی ولیدو نو دعا به ترې نه واخلی ښه که اویس قرني ولیدو وی دومره د لوی منقبت دی خو ما ملاقات له ځکه نشي راتلی چې د مور د خدمت یې څوک نشته چې کله د دواړو جهانو سردار وفات شو نو اویس قرني رحمت الله علیه مدینې منورې ته راغی چې مدینې منورې ته راغی او رادنده شو وی کتل د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ګمبت باندې سترګې ولګېدلې مونږ چلته په ګمبت سترګې ولګي نو موبایل روانو زرې نورو خلکو راورسېدم مدینې منورې دا وینه هو تم وینه او زه وینم دې چل نه نوي وزګار هلته چې د اویس قرني رحمت الله علیه سترګې په ګمبت ولګېدې زوم ای حاجي صاحبو ای عمرې والا دا تا دا دومره پیسې چې ورکړي دا دې د څه دپاره ورکړې وي ته په مقصد پوه یې دا ته کوم ځای ته راللې نو چې داسې پې سترګې ولګېدلې په ګمبت ایکدم راپرېوت او بېهوشه شو خلک ول خپې لاس مږي چې په اوش کې راغی وی اخرجوني ما وباسئ ښه ما دې ځای نه رسوئ ما په لبوځئ اخرجوني ما لر کړئ د دې ځای نه ما نور دلته مه پرېږدئ خلک ورته ولې وی زه به په هغې ځمکې د پاسه ګرځم چې په هغې کې دنده امام الانبیا دفن دی زه به پرې د پاسه ګرځم څنګه زه خو وایم چې تا مدینه منوره کې پیزار وغورځولی او داسې خپیاب لخپې د مدینې منورې په کوڅو کې ګرځېد د جانان په کلي کې خپیاب لخپې ګرځېدلی وی اخرجوني ما وباسئ زما ته چې یادیږي چې دې ځمکه کې امام الانبیا دفن دی نو زه به پرې د پاسه څنګه ګرځم ما د دې کلي نه وباسئ بس ما دې کلي کې